Bismillahirrahmanirrahim. Munga nana pa Eagle Point ke rumbani class chalo kawo. Eagle Point chekala munga istemalo Eagle Point da para the TS data zarurat hui. The TS data chekala munga pa TS total station. A total station bandi chekam reading guna munga wahlu da yaw road survey pa hagi bandi uku. No haga سروے مونگا روڈو ہاگا ڈیٹا مونگا تانسر پائی ٹوٹل سٹیشن کے سٹور کو دا ہاگین پس مونگا ہاگا ڈیٹا کمپیوٹر تا روڑو کمپیوٹر تا چھ ہاگا ڈیٹا مونگا روڑو نو مونگ تا ہاگا ڈیٹا پا نوٹ پیٹ پروگرام کی کلاوی گی چھ کلم ہاگا ڈیٹا روڑو نوٹ پیٹ پروگرام تا راشی دا دید پار با مونگ سرا ایگل فائن چی دا کوینو درے پروگرام لازمی کم از کم زان پی پیوول پا کار دی نمبنی نا نوٹ پیٹ پروگرام نوٹ پیٹ پروگرام کے چی کل تاسو دا ٹی ایس آگا ڈیٹا روڑے چی نوٹ پیٹ پروگرام تا روڑے او تاسو پی آگا ڈیٹا سیو کولے شے صرف نوٹ پیٹ پروگرام کے صرف دخ کچی لازمی وی اس مونگ سرا دا ٹی ایس نمونگا نوٹ پیڈ تا ڈیٹا روڑے دا هغې نه پس بیا به دغه د نوټ پیډ نه دغه ډیټا ایکسل ته وړې او ایکسل کې به سی ایس وی فایل کې سیو کوې نو دویم پروګرام ایکسل شو او دریم پروګرام خامخا او لازمي که دغه نورو باندې دونه کمانډ حاصل هم نه وي خو اټوکیډ باندې لازمان کمانډ حاصل دل پکار دی ځکه چې تاسو کم کارم کوي ټوټلی اے ټو زیډ ته سٹارټ پوینټ نه والا تر اینډ پوینټه پورې ټوټل کار موږ سره په اټوکیډ کې کیږي نو د ایګل فاینډ دپاره دا درې پروګرامه ډیر لازمي دي لومبنی نوټ پیډ دویم ایکسل دریم اټوکیډ نو راځم مونږه د ټی ایس ډیټا راوړې ده د ټی ایس هغه ډیټا زه تاسو ته په نوټ پیډ کې شو کومه زه به راشمه دلته کې نوټ پیډ به اوپن کړم نوټ پیډ کې مونږ سره پایل دی اوپن به واخلم دلته کې مونږ سره دا دی ون کیلومیټر روډ ډیټا دا مونږ سره ده دا نوټ پیډ ده نو دا لومبنی هم مونږ سره دا ډسکرپشن دی دغه سیریل نمبر دی ایک دو تین چار پنچ دا چې څومره ټوټل مونږ سره دی بل مونږ سره نارت الیویشن دی دا بل مونږ سره ایسٹ الیویشن دی او دا بل مونږ سره الیویشن دی دا مونږ سره لومبنی کوارډینیټ دی نارت کوارډینیټ دی دا ایسٹ کوارډینیټ دی او دا مونږ سره الیویشن دی او دا نور مونږ سره ډسکرپشن دی نو دا به تاسو په ایکسل کې ښه ټیټ پیښې خو دا پایل مونږ سره آلریډي سیو شوی دی بس را به شي پایل کې او سیو بی کې او کلوز به واخلي اوس داسې دي مونږ سره یو ون کیلومیټر روډ ډیټا دپاره دا یو سیو شوي دی دا پروګرام داسې دی ټوټلي هغه ډیټا مونږ سره دا مونږ د ټی ایس نه راوړې ده دا نوټ پیډ کې مونږ سیو کړې ده اوس په دا مونږ ایکسل پروګرام ته سینګ وړو چې د دې دپاره به آپس مونږ سره لازمن چې موجود وي نو زه به دلته کې راشمه سټارټ ته او دلته کې به لا پروګرام ته راشه او دلته کې واهله پروگرام کی براشی مایکروسافٹ آفس او دلتا کی بوالے مایکروسافٹ ایکسل نا با اوپن کی یہ خدا طریقہ دا دوی ما طریقہ دا راشا دے سٹارٹ تا او دلتا کی ورن واحلا او دلتا کی ورطا اولی کا ایکسل ایکسل چی ورطا اولی کی او انٹر ہوا ہی نا دا بتا ستا کلوشی اس کو مونگتا ایکسل کلوشی نو آغا ڈیٹا دا نوٹ پیڈ آغا ڈیٹا با مونگا دیتا روڑو را بشمه دی آپس بٹن تا او دی که بوالم اوپن یو خدا داسی شو که داسی نکوی نو دا کیبورد نبا کنٹرول او پریس که دا اوپن شارٹ کٹ دی نو مونگ سر پا ڈسٹاپ باندی آگا ڈیٹا پرتا وکانا پا ڈسٹاپ پا واحلی دلتا که مونگ تا نخ کاری دلتا که براشی دی که بو اوہی آل پایلز چی مونگ تا ٹول پایلز شو کا چی کم مونگ سر پا سکرین باندی دی نو دا مونگ سر والن کلومیٹر روڈ ڈیٹا دا کنا په دې باندې به کلیک کړي او اوپن به واخلې چې څنګه اوپن واخلې تاسو ته دلته کې یو اے ټیکسټ امفورټ ویزارډ دی سټیپ ون آف تھری مونږ سره دا یو دغه کولوشي دلته کې ډیلیمیټډ دا سلیکټ دی
کچری دا ڈیلیمیٹڈ سلیکٹ نه وکنه نو تاسو به ڈیلیمیٹڈ پدی باندې کلک کې دا به سلیکټ کې او بیا براشه دلته کې به نیکسٹ واخلې دین پس براشه دلته کې کاما باندې به چک او لگاوي او د سپیس کې به چک او لگاوي او نیکسٹ واخلې او دین پس رابشه پینشتا نو هغه څه دی مونږ ته هغه ډیټا دا مونږ سره سیریل نمبر دی دا مونږ سره نات کوآرډینیټ دی دا ایسٹ کوآرډینیټ دی او دا ایلیویشن دی او دا ډسکرپشن دی نو دا څه دی دا ټوټل مونږ ته داسې شو شوې ورته وګوره دا ټوټلي مونږ سره اومه هغه ډیټا ده دا ډسکرپشن کې په بلډنګ چې مونږ سره په سایټ کې کوم راغلی وي د هغې نارت او ایسټ او ایلیویشن دی او دی ورته ډسکرپشن کې ورکړی چې کوم ځای کې بلډنګ دی دا انیسیل دی ټری دا بلډنګ دی چې کوم ځای کې مونږ سره راغلی ریټرنینګ وال دی نو د هغې هغه ډسکرپشن یې ورکړی دی والا هر څه یې ورته لیکلی دی نو دا هم مونږ سره ایکسل ته راغلله دا ډیټا اوس دا ډیټا به مونږ په سی ایس وی فایل کې سیو کوو نو را به شو دلته کې د آفس بټن ته دی کې به والو سیویز دی کې والو ایکسل ورک بک په دې باندې به کلیک کړو دلته کې به راشوې دې دې باندې به کلیک کړو او دلته کې به راشو سی ایس وی کاما ډیلیمیټډ په دې باندې به کلیک کړو او دې له 1 کیلومیټر رو ډیټا که نوم ولې چینج کوي صحیح ده او که نوی چینج کوي بس همداسې صحیح دي سیو به واخلی او یس به واخلی نو دغه تاسو سره په سکرین باندې وګورئ 1 کیلومیټر روټ هغه سی ایس وی فایل دا اے غونت شکل ورته جوړ شوی دی نو دا هم سره سیو شو بس دا اوس کلوز کوز د دې ضرورت نشته دی نو دا هم سره ډیټا اوس دا ایګل پوینټ ته پاره تیار شول نو اوس دا ډیټا چې کله مونږه تیار کړل نو د دین پس په مونږه دا ډیټا ایګل پوینټ ته وړو نو ان شاء الله د دین پس په نور کال کار به په نیکس کلاس کې وکړو صحیح ده السلام علیکم